په عبدالولي خان په هنتون کې پښوې دغه هنري نندارتون کې د نور مسلو ترڅنګ په پاکستان کې د افغان کډوالو ژوند ستونزې او هیلې هم کاغل شوې وې. د پښتونخوا کالج اف آرټس طالب علم محمد اسامه وایي هغوی دغه نقاشي او انځورونه د ټولنې دننه د انسانانو د تقسیم په موضوع کړي دي. وایي انسان د همیشه نه د خپل ځان ناری وخی خو د بل انسان خیال نه ساتي. بی امید سرګن کړو چې یو وخت به ضرور راځي دغه انسان به بل انسان قبول کړي. سر ژوند سو اغه ژوند سر د افغانستان نرال دلته د یو امید په باره کې چې مطلب موږ ته بدلته یو نوې ژوند ملاو شي هم اغه ته بزراشم خو هم دلته چې دغه خلکو اغه تقسیم قبول نه کړل اغه سلوې خال پنځه سلوې خال بعد دغه امید واپس مچو لاړل واپس. د کالج طالب علمانو په دین نندارتون کې په افغانستان کې د خدو په دکړو او کار د بندیزونو عکسونه او پینټینګز ننداره کړي وو او په دغه عکسونو کې د افغان میرمنو کلتور لاسي هنر په کیمپونو کې د کډوالې ژوند او افغانستان ته د بیا ستنې دوستونز او کړهونه خودل شوی وو. ما په دا پینټینګ جوړ کړې دي په دې کې ما د هغه سټرګل او د هغه هوپ ظاهر کړې دي چې هغه امید دی او هوپ دی په دې نندارتون کې راغلي د پوهنتون او افغان کډوالو مشرانو وویل داسې قسمه غونډې د ځوانانو دپاره د خپل ځان د څرګندولو موقع ورکوي او د دواړو ټولنو دپاره په ځوانانو کې د مقابلې رجحان پیدا کیږي. پوهان وایي دا نندارتون نړۍ ته د افغان کډوالو د ژوند بیلابیل اړخونه ورښایي او د یووالي پیغام ورکوي. کوم د 45 کاله هغې دلته ځان سپورټ کړو خپل فیملی سپورټ کړو نو هغه مونږ اکنالج کول غواړو مونږ هغې ته سلوټ کول غواړو او مونږ د خپل یونیورسټي کې چې کوم فیوچر لیډرز دي سټوډنټس هغې ته مونږ دا وایو چې یار دی ځان سره روان کړي خو تاسو وایئ چې دی تاسو باندې بوج نه جوړیږي نو ځان سره روان کړي هنر ولا ورکې تعلیم ولا ورکې په زړه کې ولا ځای ورکې او زما په خیال د پښتونخوا نه یو ښه انکلوژن عبدالولی خان پوهنتون په ورستو کې د افغان زده کوونکو هلکان او جنکو د پاره د ویډیا تعلیم ورکولو اعلان کړی وو او د 12 ټولګي نه تر 14 ټولګي پورې 500 وظیفه اعلان کړی وي. په دې غونډه کې پوهانو د تعلیم په اهمیت او په هغه کې پراتلونکي خنډونه هم رڼا واچوله. پوهانو وویل چې د کم عمرې ودونه هم د تعلیم په لاره کې خنډ جوړیږي او هغه افغان کډوال چې په کیمپونو کې ژوند کوي د هنري زده کړو وروستو په ټولنه بوج نه دی. ریاض حسین، وائس آف امریکہ، ڈیوا، مردان.